لا سيما على أفضل الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه ما كفى وشفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد. وعن الحارث الأعور قال: مررت بأناس في المسجد يخوضون في الأحاديث، فأتيت عليا فأخبرته فقال: أوقد فعلوا؟ قلت: نعم. قال: أما أني فقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنها ستكون فتنة. قلنا: فما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب الله فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو فصل وليس بالهزل، وهو الذكر الحكيم، وهو حبل الله المتين، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا يشبع منه العلماء ولا تنقضي عجائبه، وهو الذي إذا سمعته الجن فقالوا: إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. من قال به صدق، ومن أخذ به نجا، ومن حكم به عدل، ومن عصم به فقد هدي إلى صراط مستقيم. رواه أحمد والدارمي، وكما قال عليه الصلاة والسلام: صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل احترام حضرت شیخ الحدیث صاحب دامت برکاتہم، حضرات علماء کرام، معززین او عمائدین دا علاقے، دا جماعت مشران، محترم و طالب علمان ورنو او ډیر و محترم و مسلمانانو، ډیر مودا وړاندې ستاسو دغه دینی مرکز دیتا حاضر شوم. هغه وخت د جمعیت طلباء اسلام ذمہ داری دا زما پو گو، او ما دی خپل مرگری تا پلار ذکر کو چی دا علاقه مکمل طور بدل شوی دا، زکر مایزه چی کل دغل تا دا بس نکوس شم نو بیا دی کلی تا و مدرسی تا دا ٹرکٹر ٹرالای کرالم. خود ما پا خیال آغا حالت دیر خو، زکر نن چی ده کم کیفیت نه دوچارو نو ما دی مرگری تاوی چی پیدل روان شوی ده جمعیت ده سیکریٹ نه تروس برسیدلیو. ما بگا مولی سعید صاحب تا تلفون بانه ہوئے چی تبا یو پیشگی معذرت بزرگانو تاو دی زمارونو تا پیش کی، زکر ما دی خبرونو کی دوی اوی
چی تر نهنی مو بجو پا دی موٹروی بانی با دوندوی او فاگی بای نما دا تاوی مونگ با لگرانا کی را روان شو نو دنی می گنٹی را آیت می تی واغست تا چی زبا دی سیکٹریٹ تا انشاءاللہ لستی می بجو رسم اگر چی دوند او فاگی وا خو بیام باچا سیب حمتو که نو پورا پا لستی می بجی بانی دا سیکٹریٹ تاو رسیدو زما د کلی نه دغه پوری دا وخت خو صرف یو غنټه او خود اغه ځای نه دې ځای پوری په کم دو غنټه و بهر صورت الله تعالی په خیر او عافیت را او رسول او تاسو سره د ملاقات دا سعادت را ته نصیب شه. تیر کالوم د حضرت شیخ الحدیث صاحب حکم راغلو خود پری اپوائنټمنټس د وجه ما سو وخت اونه استل شو اگر چه سخ کال ده بیماره حالت که راغله هم خوزان می باوند گنه چه پا یو صورت یا پا دویم صورت ده حضر شیخ الحدیث صاحب حکم او زمان ده دیر محترم رور عدنان صاحب تقاضا او مولوی سعید خود مولوی سعید عزیزانو ما تا اویل شو چه دلتا ده قرآن کریم ختمونه مکڑی دی نم پا ده اساس ما ده قرآن کریم یو دو آیتونه و ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو حدیث ده روایت کرد ده آیتونه ده قرآن کریم ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وانه لكتاب عزيز لا ياتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد دروز اولنا ده قران كريم په دشمنه خلق مختلف قسم حربي او سازشونه دا اکڑی دی پتول دا تاریخ کے خود اغا قرآن پا حیث دا کلام دا اللہ اگرچہ تاسو با دا عقائد و کتاب کے دا نفسی او دا لفظی فرق کڑی خود دا غی لفظی دیر کلک تڑن دے نفسی سرا ادی وجن حنابلو اغای دا لفظی قرآن ام قدیم گنو بلکہ اگر رحل چھے کم کہ قرآن پرو تو اغیت ام قدیم وی اگر دوات و قلم چھے کم بانی نکلش اغیت ام قدیم وی خب ہر صورت دا دغ لفظی کلام دا اگر قدیم کلام سر یو دیر کلک تلون و تعلق دے او اگر نفسی کلام صفت دباری دے لکہ سنگ چھے دا اللہ پا ذات کی تغیر نرازی ده ده صفاتم ناقابل تغیر دی زکر تغیر پا حدوث دال دی نو نخو باری حادث دی او نی صفات حادث دی لہذا ما مرگر تووی ما چه کئی دنیا سمر سازش باید چیو کی خو قرآن کریم کی بدلون امکان نشتا زکر چه صفت ده باری تسنگ متغیر کولی یا مغیر کولی شی او بیاور سرا اللہ تعالی زمانت ورکا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الزِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ او تاسو کدی یو آیت بانے لگ غورو کزم اورنو اِنَّا دا حرف تحقیق دے ورسر زمیر دا متکلم مال غیر دے نحنو دا دے زمیر منفصل بیارا اوڑل دا صرف تاکید دا زمیر ندے دا تاکید دا دی دا معنویت ہم دے نزلنا یو وار بیا زمیر دا متکلم راڑا نمبر دریم و انا بیا حرف تحقیق راڑا او ورسر زمیر بیا معاد که سلورم و پینزم لہو تقدیم دا خبر پا مبتدا بانده تاسویرش دا تخصیص فائدہ کئی یا حصر فائدہ کئی لحافظون لام پا حافظون بانے نو وہ تاکید اللہ تعالیٰ پا دے دا قرآن کریم اعجاز دے
پد یو آیت کی وہ تاکید ردی خبر دلیل لے چٹول دنیا دا دا قرآن کریم دا یو کاما دا یو کولن دا یو سیمی کولن دا یو رمز دا یو اشارت دا یو وقف دا غی پا بدلون هم متفق شی دا دوی پا قدرت کی دا شی نشتا چی دا شی بدل کی او کم حدیث چی ما روایت کرے دے اگه کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی وَهُوَ الَّذِي لَا تَزِيغُ بِهِ الْأَهْوَى دا قرآن آغا کتاب او آغا کلام دے جی دا خلق و هوا خواہشات او ڈیزائرز اینڈ ویمز ہر سچی وی نو وی دے خود خلق و خواہشات دے ہیو نتنگ ٹو ڈو ود دی ایٹریبیوٹ آف اللہ سبحانہ و تعالی دا خدای کلام سرا نو دا یو دا دریو مقامات دا چی پولالا پکی و بسکل مکروح ندی نازیزانو معرض دا کو زکر دا لگ دیر عملی سڑے نیم خبر دیر کوم عمل رانا دیر نکی گی حضرت مفتی سے بتایا میں ماتا بیاتو کا خمار وظیفی مرا کوا زکر چی میں مانا وظیفی نکی گی مادا سے پشاٹ کٹ خدای طرف تورا سوا عزیزانو او دا زمان دا جماعت مشران دلتا مخامخ ناس تی عزیزانو دا عملی خلق دے ما جمعہ کی ام غالباً ہوئی یا آغلتا دے مولانا فضل علی سے پا اجتماع کی میں ہوئی مای چی دا جماعت کار دنیا کی خور ولی شو نخو ریجسٹر شتا دے اکثر پا کاغذ آنمون اولی کنی بیا جماعت کی پریدی خود دوی حافظت دورا قوی دا چی سڑے باتی بیا خدا اخلاص ای عزیزانو اس مای دا دوی ریجسٹر نشتا دا دوی باقاعدہ دا سی ارگنائزیشن نشتا چی دا امیر سیب دے او دا جنرل سیکٹری سیب دے او دا نائب امیر اول دے او دا دویم دے او دا شپاڑسم دے او دا خزانچی دے او دا اس چندہ دا او دا فارمون دا کول لی خو چونکہ دا نبی کار دا نبی پا طریقہ بانے کئی لہذا اللہ تعالیٰ پا کی خیر و برکت چھولے دے نموترم انہوں تاسم ترسو پورے چه ده پیغمبر سنت علیه الصلاة والسلام و ده پیغمبر طریقو سر منسلک کی سمره چه متلون کلکوی دمره با دینی کامیابی زیاده رازی استاسو ده مدرسه استاسو ده کلی علاقه دیر خلق ده خو ما وی بازه مدارس و فیس شروع کرده ده نمائی ده فیس ده مدارس عربیه و ده مزاج خلاف ده زکه ده مدارس عربیه ده الله ده پارا ده قوم بچو تا دین ور کولو نم ده مولانا قاسم صاحب نانوتی رحمت اللہ علیہ چکل مدرسہ شروع کولا دغه شی مد نظرو خو مای چونکہ مونږ اوس مادی دور کې اوسیږو مادی دور په ټولو خلکو اثر چولے دے مولا بجلیگر صاحب یو ځل بیان کې وې ما په جهاد تقریر کله د افغانستان جهاد ته روانو نو یو کاکا راته بیان نه بعد راغې وې موري صاحب ډیر ښه تقریر دی وکړو ته چرته جهاد ته تلې نوے اغا گویا غالباً چی زما دا بیان نمتاثر ہو چی دے خدا سے خبری کئی لکا چی جہاد نصرف مشاہدہ کڑی بلکہ تجربہ کڑی یعنی دا مسئلہ دا علم الیقین او دا عین الیقین دا حق الیقین دا نیمان اتا پوسو کچی تچر تا جہاد تا دے نوے زما زین کی دار علل چی دا بابا لکا چی ما زنی دا کول غواری چی دا تا پوس رانا کئی چی پا جہاد خبری دے رکے ہو وی ما ورته کاکا ته تلی نو هغه راته وی نه زه خو نیم تلی نو ما ورته تا د بغیرته قوم مولا چرته غیرتي کتلی دی محترم ورونو نو عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې قرآن کریم دا د الله تعالی صفت دی ناقابل تغیر دی دی کې تغیرات نه راځي قرآن کې تغیر او د قرآن تغیر کول د دې امکان نشته او چې د کوم شی امکان نی هغه واقع کی قطعا نه دنیا به لګیا ای بی فکر اوسې گئی وهو الذی لا تزیغ به الاهوا خواهشات د قرآن کریم د تغیر سره د هیڅ تعلق نشته د دې مغیر کولو سره د دې هیڅ تعلق نشته نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چه ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وانه لكتاب عزيز چه دا قرآن کریم دا کتاب دے و عزیز دے
او عزیز تاستا معلوم دے دے عزت نہ دے. عزت ریسپیکٹ توئی, عزت ڈگنیٹی او عظمت توئی, عزت قوت او غلبی توئی. نو عزیز الذی لا یغلبه احد ولا یعجزه احد, چی عزیز دا سے شے دے چی نوی سو ڈیفیٹ کولے شی او نپی سو غالب رات لے شی. نو اس پتہ لگے دا چی قرآن کریم نسو ڈیفیٹ کولے شی او نپی غالب رات لے شی. دا دی پا یو نکتا دا چا دا غالب رات لو امکان انا للہ و انا دی انڈیا کی قرآن کریم دیر پا خپرنٹ بانے تواشے ہو او زمون سمر گرو دا اغی یو دیر بگ کوانٹیٹی یعنی پڑیر تعداد کی التراو غستل. نو اتفاقا ما اغا قرآن اوکتا ناغی کی یوزائے کلمہ دا علیہ نا پکی مسنگ وا, نو اغا مسنگ کلمہ امو نوٹا چی دا قرآن کریم کی یو کلمہ نشتا, علیہ پکی نشتا. اغی کمپنائی والا علیہ علیہ دا پرنٹ کیوئی دا بدغا دا پا گلو لگو نمونگی دا بنن پا گلو لگی نو سبا بچا پنوک والی بیا بیتل کری صحیح. نمونگی کال بعد دا دے کلمی دا علیہی نو مونگا محروم شو. لہذا علماء اگوی پا بل اتفاق اگوی آغا قرآن نا قابل قبول گنا چی دا قرآن قابل قبول ندے, دا دا قرآن کریم اعجاز دے. حالانکہ یو کلمہ دا علیہی چی پا یو صورت یا پا دیگر دا اغی اغی اسلام کول غوتل منگوی دانا قابل قبول دے. او اندقا وجہ دا حضرت الامام رحمت اللہ علیہ دا قرآن کریم ترجمہ بلا جبا کی بغیر دا عربی ٹیکسٹ نا امام سے بے ناجائز گنی. اغوی وجہ دا دا چی دا یہودو نا تورات رکھ شو دا عیسائیانو نا انجیل رکھ شو دا تراجمو دا وجہ چی اغی طول اعتماد و ڈیپینڈو کا پا تراجمو. لہذا چی کل ایکچول ٹیکسٹ ورژن موجود نہیں نو ترجمه والا خصوم لیکل شي دا قران کریم دا آیت ترجمه دا. نو پلس کالا کی دن دن بدغه قران نی یو بل بچاره زانه جوړ کړی. امام صاحب رحمت الله علیه ډیر دور رس سړی و. امام صاحب رحمت الله علیه دا سایټډنس دا ډیر فار سایټډ و, مستبصر چې څه ته وایي. الله تعالی قران کریم کې هم دا اقوام سابقه په حواله باندې دا ذکر کړی چونکی مادی دنیا کې هغه ډیر فار سایټډ و دا سلو سلو کالو منصبے بلکہ سلو پریدا دا دے قوم سمود کندرات کو موقع تل نو عقل با دے حق حیران شی. دے مصر کی که پیرمیٹ سلاڑے نو عقل با دے حق حیران شی چی خدایا دا بناعات دا دے انسانانو دی او که دا جناتو دیوانو کری دی, یا دا کما ٹکنالوجی چی دا غی پاساس اغوی دا عبادے کری دی دا انسانانو کری دی او که جناتو کری دی. قرآن کریم اغی تووی وکانو مستبصرین چه دا دیر فار سائٹڈ خلقو. خود دوی فار سائٹڈنس دا پا فیزیکل ورڈ کیو, میٹا فیزیکل کی نو, طبیعیاتو کیو, موارات طبیعیات کی نو. لہذا دی شے اغی بچ نکرل ما آن اغنا عنہ مالوہو وما کسب, نداغوی عمل دا اغوی مدافع شو, نداغوی مال دا اغی دفاع کرشوا. نازیزانو عرض میں کو استاس خدمت کی چل اللہ تعالیٰ فرمائی وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عزیز. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا اہل انتاکیہ رالل ویدے قرآن کریم کی زمونگا واقعہ ذکر دا چی دا اللہ دو برگزیدہ بندگان سیدنا موسیٰ علیہ السلام والسلام او سیدنا خضر علیہ السلام والسلام ویدا غدوارا دا دے کلی ترال الحتا اذا اتا یا اہل قریا استطعما اہلها فابو ان یضیفوهما. یو مفسر پکی دیر خانو کتلی کلی دا چی اتا یا اہل قریا استطعما اہلها. نوز دا اہل بیا معاد ذکر کول, حالانکہ شائع مستعمل قاعدہ دا لغت عربی یا دا زبان عربی دا چی شیع ول پا اسم ظاہر ذکر شی نو معاد کئی ہے پا ضمیر باندے. نو پکار دے چی اللہ ویلے وے چی اتیا علا اہل قریت استطعما ہم, خوی فرمائل استطعما اہلہا. ناغوی چی پدے کی باری کا نکتہ دادا چی دوی یو یو کور تلال رو دروازے اوڑا بولا چی مونگا ملمانو یو مونگلا ملمستی آرا کئی, دا اینوی چی مونگا مسافر یو مونگلا صدقہ را کئی.
ځکه پیغمبر صدقات نه خوري. نو دوی وې فابو ان یضیفوهما، هغې د صرف خوراک نه انکار نو کړی، هغې د مهماندارۍ نه انکار وکړو چې نه جان نه پہچان میں تیرا مهمان. که د صدقې خبره کې خو در به کم نهله او که نه. بعض اوقات خلق زکات خو په ښه رغبت باندې ورکوي، خو که اضافي ته څه شی وغواړی بیا پنځو روپو ورکولو ته تیار نه. عزیزانو، نو اوس دغه اهل انطاکیه دا د حضرت عمر دور خلافت کې هغه ته رالل، وی ته به جي مونږ سره یو مهرباني ونه کړې، ځکه وی مونږ چې کوم ځای ته هم ځو نو وی چې څوک رانه تپوس وکړي د کوم ځای یو مونږ د انطاکیې، نو خلک یو بل ته وګوري، خلک یو بل ته چې د دی خو ریکارډ دی او دی خو په ریکارډ دی انټرنیټ باندې دی صحیح قرآني انټرنیټ باندې چې دو اهل الله له میلمستیا ونه کړه فابو ان یضیفوهما، نو مونږ جي بیا په دې قادر نه یو چې خبره وکړو، ځکه ملامته شو سترګې مو کته شي. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته وي زه څه وکړم تاسو سره، څه احسان کولی شم؟ دوی ورته وي چې ډېره معمولي خبره ده، مونږ به اوس بیت المال ته دومره پیسې ورکو، سالانه به دومره پیسې ورکو اهل انطاکیه، خو بس تا نه د یوې نقطې تقاضا ده. وی هغه څه وی که دا ابو دې راته اتو که څه وکړې ابو دې اتو که، بس صرف دوه څیزونه دي چې د با نقطه د لاندې نه بره راولا یو ورسره ته د ځانه وکړه، خو پن له داسې ټک ورکول دي نه، ډېر ګران کار خو نه دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرتعه ده، هغه داسې ورپېده او ورته وی وی ای سما ان تظلنی و ای ارض تقلنی، کم آسمان به ما باندې سوره پاتې شي او کم ځمکه و ما په خپل شا باندې داسې اوساتي او غرق به مې نه کي که د خدای قرآن کې ما د یوې نقطې تحریف وکړه لاندې باندې مو وکړه. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. امام صاحب رحمت الله علیه ډیر فارسایټډ و، یو خو دا وې چې بغیر د عربي ټکسټ نه د قرآن کریم ترجمه د هغه انکرج کړې نه ډسکرج کړې ده، او دویم حالانکه ایمه ثلاثه هغه یې جایز ګڼي د حضرت عائشې په روایت رضی الله تعالی عنها، خصوصا تراوی کې یا قیام اللیل کې که قرآن دې ځان ته مخې ته ایښی یا دې لیسلی او لګیا یې هغې نه تلاوت کې او تراوی امامت کې، نو هغوی وایي دا جایز خبره ده، روایت شته. خو امام صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې دغه روایت نه خو متواتر دی نه مشهور دی، بلکې یو خبر واحد دی، خبر واحد باندې یو متواتر عمل منسوخ کول د دې خو یو اصولي طور تصور نشته. او دویمه دا، اگر چې امام صاحب رحمت الله علیه بنیادی طور د سد الذرایع قائل نه دی نه فتح الذرایع قائل دی، په اصول فقه کې امام صاحب رحمت الله علیه نه سد الذرایع قائل دی نه د فتح الذرایع قائل دی. ما ستاسو مولوی سید صاحب ته کتاب ورکوم، دا چاپ کړم، دوی دا ډېر ګران دی، د دې وی دا عبارت ډېر ګران دی، نو بیا دې یو بل واغستنه. ما ورته ویل قواعد الفقهیه باندې دا کتاب دی، داسې نه وه، خو دوی ما له په خپله خوښه یو راکړم دته بیا اصول تفسیر ورکړم، ته دا چاپ کړم. بهر تقدیر عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې اوس امام صاحب رحمت الله علیه نه خو اساسي طور د سد الذرایع قائل دی نه د فتح الذرایع قائل دی، ایمه ثلاثه دې قائل دی، په نس باندې دا اصل دی، دا قاعده ده. خو عزیزانو، دې ځای عملا هغه سد الذرایع والا قاعده هغه اپلای کړې ده چې که چېرې مونږ دا جایز وګڼو چې خلک د لیکلي قرآن نه مونځ امامت کولی شي، تراوی امامت کولی شي، نو هغه وایي د دې حفظ قرآن نه به محروم شو، او که دا قرآن کریم دا په سینو کې محفوظ نه وي نو بلا ډېر خلک به وقتاً فوقتاً د امت دپاره فتنه پیدا کوي. لهذا اوس خدا نه خواسته که په لیکلي کې څوک لږه فتنه پیدا هم کړي، مونږ حافظ صاحب ته ورته وایه یو ورکوټ حافظ د اووه اتو کالو ورکوټ معصوم، هغه ووایي دا آیت داسې نه دی، دا داسې دی صحیح. تاسو چې کله حافظ لګیا یو تراوی کوي نورستو نو ورله څوک آواز ورکړي، یو کلمه هغه نه آخوا دیخوا شي یا متشابهاتو کې چېرته کنفیوز شي، نو بل حافظ ولا کله کله خو وروستو حافظ چې ولاړ وي نه هغې زیات کنفیوز کړي صحیح. مون سره غالبا مولوی سید هغه وخت که نو یو ملګری د بلوچستان و یو ستاسو د پېښور و ستاسو لوی لیډر دی، نو دوی دواړه هلته دوره تفسیر کې هغه بلوچستان والا په ما ته جومات کې تراوی کولې، دا ستاسو د پېښور ملګری دی ورپسې به طور فاتح ولاړو، نو هغه حافظ صاحب چې به خطا شو نو به هغه بیا په شا لاړ
چې اوس دا کومک ګیرو لګه وګوره که په دې دا ګاډی به راوخته نو هغه به کومک ګیرو لګه خو چې بیا به دې ګاډی په شان راغې وروستو نه به دې فاتح حافظ صاحب ورته فتحه ورکړه نو هغه به ناغسته او بیا بیا په شاته بیا بیا په خپله وویسته نو زه ورته یو وار غوسه شم خدای دې ورک صحیح هغه دې بلوچستان کې ستاسو وزیر پاتې دی نو ما خدای دې ورک کړه نو چې ته په خپله خطا شې نو ده فتحه اخله که نه ویجی زه چې دا په شا ځم بیا بیا نو ما ته دا احساس وي چې زه متشابهاتو کې کنفیوز شوم د دې صورت نه مې منډه ووهله بل ته نو وی چې د متشابه آیت ته وځه نو فوراً ته احساس وشي او دا خو صورت بدل شه نو زه بیا راشم نو بیا پکې کنفیوز شم نو ما ته احساس وي چې زه غلطي کوم خو وی دی چې ما له کومه فتحه راکوي نو دی مې په داسې کنده اړی چې ما ته هم بیا د وتو لار معلومه نه ده چې د دې کندې نه اوس په کومه غاړه راوځم نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وانه لكتاب عزيز لا ياتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد الله تعالى فرمائي په قران کریم باندې حمله نه څوک د مخې نه کولی شي نه د شانه کولی شي دشمن حمله کوي یا د مخې نه یا د شانه او قران باندې حمله به یقینا یا د مخې نه یا د شانه ای ځکه ده باندې حمله په ډرون هم نشي کولی چې د برنه پرې حمله وکړي لا یاتیه الباطل من بین یدیه ومن خلفه تنزیل من حکیم حمید خو ما عرض کو د کلمه د عزیز متعلق چې وانه لکتاب عزیز دا قرآن کریم کتاب عزیز دی عزت غلبې ته وایي دا داسې غالب کتاب دی چې ده باندې څه شی غالب کیدی نشي دا داسې قوي او قدرت والا کتاب دی چې څوک ولې ډیفیټ او شکست نشي ورکولی او دا داسې محترم کتاب دی چې چا ورسره تعلق پیدا کړه هغه هم قابل احترام کړه اوس ما ته وګورئ اگر چې موږ او تاسو ټول غریبان خلک یو مولا او طالب سی وای غریب سړی یي خو عزیزانو ته چې په دې لار روانې نو د کلي خان هغه لګیا تا ته سلام کوي دا د څه وجه کوي صحیح شو حالانکه خان ځان له یو معزز سړی دی هغه بل خان ته هم سلام نه کوي د هغه مزاج کې دادی خو ته مولایې هغه تا ته د کټ نه پاسي هم د کرسۍ نه هم پاسي سلام علیکم درته وایي که ته بس ته وختې او خان پکې ناست یې فوراً تا ته سیټ پرېږدي دا د قرآن کریم هغه عزت ته چې الله یې ذکر کوي وانه لکتاب عزیز لا یاتیه الباطل من بین یدیه ومن خلفه تنزیل من حکیم حمید او قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب قرآن کریم دغه آیت کې سلور عظمتونه ذکر کوي سلور برکتونه خپل ذکر کوي کتاب تاسو وایئ دا تنوین د نکارت دی او دا وی د تعظیم لپاره نو کتاب عظیم ما به دې ملګرو تفسیر کې وی چې په قرآن کریم کې د تنوین تنقیر د تعظیم دپاره راتلل ډېر شایع مستعمل دي دی ته امید هم بې مثال یې دا دی چې سورة انزلناها هذه سورة عظیمة انزلناها دا نسبت ما تشریفی دی دا د سورې نور کما نو عزیزانو عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې کتاب دا کتاب ډېر عظیم الشان کتاب دی ذاتی عظمت یې دا دی چې درې د پاسه سل آسماني کتابونه منسوخ کړي دي ته چې کله راغې درې د باندې سل آسماني کتابونه یعنی درې زخیم کتابونه او سل صحیفې دا د ابراهیم علیه الصلاة والسلام صحف هلته په دې امریکا کې هغه اوس په انګریزي کې چاپ کړي دي نو هغه ډېر زخیم کتاب دی په دیارلس جلده کې دی د ابراهیم علیه السلام صحیفې اگر چې محرف دی خو اساسي تعلیمات بعینه هغه دي کوم چې د آسماني تعلیماتو وي او په ډېر اعلی کاغذ دی نو زه هغوی چرګ ته غوښتل یم بیان دپاره نو بیا یې ما ته هغه تحفه کړه وی دا صحف ابراهیم دی ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهیم و موسی نو درې د باندې سل کتابونه هغلته دا علمي خدمات دومره ډېر شروع دي تاسو به کله کله د الفرید کې کله زما یو مضمون شایع شي نو اوس دغه مضامین تاسو ته به عجیبه غونډه ښکاري خو زه ټوله ورځ په دې لایبرارو کې ناست یم او ګورم د خپلو اسلافو قلمي کتابونه یا د خپلو اسلافو داسې کتابونه چې مونږ یې چېرته نوم هم نه دی اورېدلی نو چې هغې نه څه شی مې خوښ شي نو بیا ته څه نوکات واخلم او بیا یې راوړم هغه نوکات نو هغې له یو مضمون شکل ورکم دې فایده یې عام دپاره پته چې څه فایده به پکې وي او که نه به یې خو لږه ښه
مولانا عزیز الدین صاحب شو. ها نو بار تقدیر عرض بکور تاسو خدمت کی چې و انه لکتاب عزیز لا یاتیه الباطل من بین یدیه و من خلفه تنزیل من حکیم حمید. نو صحف ابراهیم، صحف موسی، کتابونه د نور و انبیاو دا د قرآن کریم نازلې دو سره منسوخ شو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه حضور علیه الصلاة والسلام ته عرض وکړ یو روایت، دویم دا چې څه اوراق ورسره وکتلې پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې ولیده یا دا خبره ده واورېده، فتمغر وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم، مخ مبارک د رسول پاک صلی الله علیه وسلم خاورین شو. تمغر خاورین شو لکه گرد چې پریوزی، یعنی معنا دا ده چې په چهره انور باندې د ناپسندیدګۍ آثار ظاهر شو. او حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وی امتهوکون انتم کما تهوکت الیهود والنصارى. یهود و نصارا د خپلو کتابونو په حواله د دې خدشی شکارو چې دا ناقص دي، څه شی غواړي چې ورسره نتی شي. توم قرآن کریم ناقص ګڼې چې څه نور شیونه ورسره نتی کول غواړي. فوالله لقد جئت زما فهم حدیث دا د امام شافعی او د امام احمد او د امام مالک نه ډېر زیات دی. ناغه وایي که فهم مې دوره زیات دی نو ما باندې څه سنډاخ پیخېده چې د دوی تقلید کوم. خلک د زما تقلید شروع کړي، ما ورته وایم ملګریه د تقلید ته منکر نه عملا. البته فرق دا دی چې ته د امام ابو حنیفه تقلید ته شرک وایي، خپل تقلید ته واجب وایي. بس مسله خو مبدله ده چې د امام ابو حنیفه تقلید شرک دی، خو چې دا ستا مقتدا ستا تقلید کوي دا بیا جایز دی. معرض میں کو استاس خدمت کی چوس و انه لکتاب عزیز، دا قران کریم ډیر عزیز کتاب دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا حضور علیہ السلام و والله لو کان موسی حیا لما وسعه الا اتباعی. یو پیغمبر دے اللہ حضرت عیسی علیہ الصلات والسلام روایت کی راضی چې دی انبیاء و عالم ارواح کے اللہ تعالی نے تقاضا وکړه چې کله اللہ پہ دا واضح کړ چې په آخر د دې پروسس کې یو پیغمبر به راځي، نامه به محمد صلی الله علیه وسلم، واذا خذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. الله تعالى طول أنبياء ونما مرگر توي تاسو هم دوه قسمه میټینګونه کوئ جمعیت العلماء کې، تاسو جمعیت العلماء کې یې که نه یې؟ لږ زور سره وایئ صحیح، که جمعیت العلماء کې یې که نه یې؟ فضل الرحمن سره یې صحیح. پروپاګنډې ورپسې مه کوئ، خدای نه ویرېږئ، ځکه ما ته دا معلوم دي چې دغه سړی د تاسو دپاره یې ځان رسوا کړی دی، دغه سړی ما دپاره یې ځان رسوا کړی دی، ستا د مدرسې دپاره یې ځان رسوا کړی دی، ستا د مسجد دپاره یې ځان رسوا کړی دی. دا سړی بېغیرته سړی نه دی، دا غیرتي سړی دی. خو بین الاقوامی حالات داسې دي چې په دې کې ریډیکل پالیټکس نه کېږي، ځکه ستا د مدرسې او د جومات او د پټکي او د ګیرې خلاف یو انټرنیشنل کانسپیریسی روانه ده. هغه سړی په حکمت عملی باندې لګیا رستا ګیر او پټکې بچ کوي، په حکمت عملی لګیا. الله تعالی بچ کوونکی دی، خو الله په عالم اسباب کې سبب ولا پیدا کوي. ما ووایې که دغه سړی نه وی، پته نشته استاذ د وفاق به څه حشر کړی وی، استاذ د مدارس به څه حشر کړی وی. اوس ته به د جنرل مشرف صاحب نه دا تقاضا کړې چې ته به د دین حفاظت کوې او که د زرداري سره نه وکړې. نه هغه سړی تاسو ورپسې پروپاګنډې هم کوئ، یو کوئ بل کوئ، هغه بیا لګیا دی چې له دې شی تحفظ شي. الله تعالی دې محفوظ ساتي، ټول امین وایي. نو محترم ورونو، اصل کې مسله زمونږ دا ده چې مونږ مولایان صاحبان، معذرت سره، مونږ ډېر ساده خلک یو، ډېر سمپل خلک یو. عموما مونږ مولایان دروغ نه وایو، او طالبان خو بالکل دروغ نه وایي، که وایي لږ تیز وایي. نو داسې بطور ګپ وام دې حضرات علما ته پیشګي معذرت، زه دې ته ووایم وام طالبان ټول ښه خلک دی. طالبان لږ تیز وایي، دا تاسو ټول طالبان ښه خلک یی صحیح. زه ورته وایم مولایانو کې څوک ښه دي او څوک پکې ښه نه دي. نو عزیزانو، بیا د هغې نه بعد ورته د هغې تشریح وکړم
وام زکه چې د طالب تقاضی نشتا طالب سبق ورته استاد وای سبق ورته استاد وای خوراک ورته د لنګر نه ملاویږي خپل روانه سکر رامنډه کې استاد سلام علیکم یعنی دلتا دا مسلمان او زین کیا چولی دی نو طالب در ذکر لات کی اصلی یا 200 روپای کی دی صحیح نو جیب خرچه ام روانه صحیح اس مولا صاحب غریب اخو آدم کرده دی بچی ام دی بلا لوی غم دی نغنه کرا کرا دا سی پاو خوئی گی رو خوئی گی تو قبل خواد حضرت خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ خواجہ منیدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ آتا خپل مرشد ہوئی وی منیدین اغوی جی وی ما چی کل وادنو کرده بچے میں نو مرزق براته د غیب نه ملاوی دو هیڅ ته ګدو مې نه کو خوراک روانو خو چې واده مې وکړ او بچی مې وشو نو اوس وی یوې کوم او غنم کرم یوې کوم او شولې کرم دا ولې دا خواجه صاحب ورته دا سنت الله دی دا وی سنت الله دی وی دا څنګه وی حضرت مریم چې سو پورې حضرت عیسی نو پیدا علیه السلام نو بطور کرامت الله تعالی ول رزق ورکو د اوړي میوه په جمعي او د جمعي په اوړي کله ما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم ان لك هذا قالت هو من عند الله زكريا عليه السلام غو پیغمبر ته پوښتنه کوي مريم دا مالټي په اوړي کې چرته رااله دا مالټي اوړي کې چرته رااله او دا امونه په جمعي کې د کومه غاړه رااله ناغي ورته دا د الله طرف نه رااله خو چې کله بچي پیدا شو نو کرامت بیا هم کرامت و خو البته حضرت مریم اگر چه اگه وقت تکلیف شوی هم و دلیوری شوی و درد وطا هم و اللہ تعالی ورده است چونکه بچه پیدا شن و سنت الله داری چه لگ همت بکی و حزی ایلی که بی جزعی نخلا لگ دیوانی تا اوچه تشا دی سانگ لسرند ورکا نو دا قجور بیا هم بی موسم را ترا پریدی خو لگ همت بکی نو دا خواجه سے مرشد ورده اوز دا دی آیت پا حکمت بانه پوشو محترم برنو عرض میکور تاس خدمت کی چه علماء خلق دی دا ما سی بطور مزاح ہوئی علماء تاسو طالبان ذکر خلق دی چه دی علماء تربیت کیه دو دوی تربیت نا اوز زان او باسی عزیزانو گاڑ چه دا اگر کل سٹیرنگ فری شی بیا سکی بیا دی کند دی تور قرد دی صحیح دا علماء کرام ساس سٹیرنگو ندی کر دی نا فری شوئی نو دا سی دا بری سر لگی چه پتا نلگی چه سر بادی ماتی گی کخپی بادی ماتی گی دی علماء سر وابستگی دا مستحکم کئی ما بلا ورز مولی سیدو که نو بیان کی میں ذکر ہوکا ما یہ لکھا پدی ملک کی چھو اسے گی پدی ماحول کی اسے گی کتن وائی چیز سیاسی نیم او سیاست نکوم لا تعلق کی دے تیسے نا سیاست امری فطری دے او دار فطرت تقاضا دا او سیاست ستا وئی سیاست دیتا وئی چی خپل دفاعو کا دا نور دفاعو کا مشکلات حل کا دا حاجاتو دا حل دا پارا سلار راو باسا نمائی چکا مولی سے وئی چیز سیاست نکوم نو دتا چکل مقتدیان پا جماعت کے بغاوتو کی نو دے بیازان لسپورٹران گوری کنو گوری وائی کنو گوری مائی دغا دا سیاست تعریف دے سای دے عملی تعریف دے نا عزیزا اوست پا دا مختصر جماعت کے خو سیاست کے خود دے مختصر نزان نبدو کوئی چندخ نو جوڑے لگوسی میدان تروزا لگوسی سمندر کے تگو داو کا نو اترم رونو عرض بکو استاز خدمت کے چوزدہ خوستاز ضرورت دے دی ملک حالات هم داسې دي ملګری چې راته ووایي ما ته خو ډېره پته نشته خو چې ملګري راته ووایي چې کله پولیس والا هسې بلاوجه سو کوچت کې اتاڼۍ ته بوسي صحیح اوس د هغه پلار او ورور مولوي صاحب دی او که هسې عام سړی دی هغه بیا کوشش کوي چې د سیاسي میدان څوک فعال شخص ایم این اے ایم پی اے یا هسې متعارف پالیټیشن هغه سره رابطه وکړم چې دا مشکل مې حل شي دا مشکل مې حل نو ماته وګوره چه تا پا دورا لویا لویا گیرا پا دو ده یو آمی سڑی پا دروازه و لاره و زان و ترسواکه نو خنده چه ده اغیه مقابله که یو مولا تا و لاره و غطا وش ده زمان مشکل ده مصر حل که وای کن ده خدا که بدره نو ما ہوئی چه بس دق یو خبره باره زان پوی کئی چه از ده بسنگ کی گی چه ده مولا ده سیاست لبا سپورت ورکه ده مولا ده سیاست تاون با چه ده یو حیثیت جوڑ شی چه پتا مشکل را شی ده در تا بیا بغیر ده ام این اے کی دونا بغیر ما ته بل اسیا سزی کرو که نما ورته ما مولانا صاحب کنه ایم این ای وی او نیم پی ای وی نیم این ای وی ان ایم پی ای وی نو چیف منسٹر چه کم کار نشی کوله مولانا صاحب خپل شخصیت بانه کوله شی صحیح ده داسه لگ دور سره نازیزانو عرض می کور ستاسو دا خبر دیر دا تنده دل دماغ دی خو منگا خو زیر دیر زد جاز باتیان شو منگا ورته ترانسفارمر بیلی وقا آقا اونو لگو صحیح
او منگا ورطول یاد متیادو نالا سمک آلا تروسا نالا سمشوی زچی مینه ما خود تو بزا که دا پریکٹیکل لویست خوسم پالیٹکس کون خود دا سی نظریاتی غنی فکری غنی یو کلی که مو یو لوی نالا جوڑا کردی و التن تیلیفون راگی وی یر جی اگا نالا جتاس جوڑا کردی دیر خواه خود خور دکا شوی دا صحیح نما ورطه از اللہ موم دردم چه تشکم درده کم قوم چه دمرا بی حمت شی چه ده بدا ما تو گوری دا اقوام چه عباد شوی دی دا پرونم زب دا خپل کور طرف ترواز چه راشم دا مولی سید خود دیر وی ما سره نو زمان دی کور تا کمالار چه راغلی لوی لار دا قامی لار دا خود چه کم زای خراب شوی نو دلم بلچه کم روالا دا بلچه صحیح او گرده روالم لچه بیاد سوکمیونی دا شر ماغلس پیزر کسان دا شویل شابا پاک پلا لگیا دی نو پرون بل کنڈم زای پیدا کو نہیں تو میں دے تختبہ دے واپس راشم دا کنڈم زای برابر ہوا دا کنڈم دا زای برابر دے کہ بخاور اچو کنے سبب دا سڑک کولے نو بیا پتہ نہیں تے جوڑی گن جوڑی جی مونگا دا ہر شے نال سکھ پاڑو اڑو کنا اڑو مونگا دے انتظار بن شے مینے سے براشی نو دا گٹھ بلار نہ لکی او ایم پی ایس براشی نو دا غن بلار نہ لکی نو ترمرو دا بے ہمتی دی لوے ناکارا شے دے دا اقوام چ آباد سی وی دی آقا اقوام آقایی که احساس زمداری ده احساس بچه یو وار منگا موتر که روانو لارا که ده سڑک که یو دا مین دا ناقل چه ورطا منگوای او بچه پیرازی آقایی که لگ گونده سوره شوه نوس آقا سوره داسه او چه که دو دره گاڑی پی تیر شی نابه لوی شی اصلارم گاڑی چه رازیم پکی بکتا لار شی صحیح زاو حالا دلتا نه احساس زمداری را که نو خدای را که پیدا که الحمدلله زما ورور اگر اغل امریکی نه نغا پګاډی کې ورا سره نغا ویل دا گاډه ودرې نا گاډه ودرو اغل اور ورکوس نو گټې د سادین نر چرته یو زابل ځان زما کې روشه دکړې اغه نه چا پیره هلکه وندې ودا بلوې مشکل شې څنګه پکې پریوس حالانکه دا خو زما او ستا پیغمبر ویل دی و ادناها اماته الاذى عن الطريق حضرت مولانا افغانی صاحب رحمت الله علیه دالوم ته تل دالوم د وبنت پاکستان جوړېدو نه بعد حضرت مدنی رحمت الله علیه سره ملمو ولا مدنی صاحب رحمت الله علیه چې د روټه وخت کې ورته الله سوینځل او بر اوړي نو حضرت الله ما افغانی صاحب ته اوبا چولې ما ورته حضرت آپ بي پانی رکھے میں خود ہاتھ دولونگا میں خود ہاں ورته آپ دوئیں بینه حضرت میں نہیں دوتا یہ بڑی بے احترامی ہے اور بے اکرامی ہے حضرت مدنی رحمت الله مون خو نوم ډیر لاخرو شیخ الاسلام والمسلمین حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی زندہ باد صحیح نو بیا دغه طریقه ولې نه خپلو دغه طریقه ولې نه خپلو دغه سنت باندې ولې عمل نکوم حضرت مدنی رحمت الله علیه علامه افغانی صاحب خپل ذکر کو وی مولانا مدنی صاحب رحمت الله علیه ما ته وی وی حدیث شریف میں آیا ہے کہ من آمن باللہ والیوم الاخر فلیکرم ضیفہ بے پتہ نہیں یہ حدیث میں نے کتنی بار پڑھایا ہوگا اگر ہم عمل کرنے کے لیے تیار نہیں تو کس سے تقاضا کریں گے کہ اس حدیث پہ عمل کیا جائے صحیح نن زما پدی بیمارای حالت کے درات لو یو باعثو دی حضرت مدنی نوم لکه حضرت مدنی نوم چی راشی زما سر جو کاوشی او ما بچا تا موی بچا دیر مطروف اگمائی ترازا ما دی حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ پر شاگردانو کی یو شاگرد بقیت السلب پاتے رہے حضرت شیخ سے مولانا مطلو الانوار سے نمبر حضرت مولانا مطلو الانوار سے سر مولانا بچا ای پس زما ٹور کارونا ختم خودیم چی حضرت مدنی نوم گو زم سر ٹیٹ شی حضرت مدنی د دې مستحق ته چې دا غوړان دستا سر ټیټ شي محترم ورونو نو عرض مې کو استاد خدمت کی څه ذکر مې کو چې لا یاتیه الباطل من بین یدیه ومن خلفه تنزیل من حکیم حمید دې قرآن باندې څوک هم حمله نشي کولی نه د مخې نه نه د شا نه تنزیل من حکیم حمید هلته خو تاسو وایئ چې دا مصدر مبنی للمفعول دی چه دا منزل دا جانب دا حکیم و حمید نا مای مبنی کوا بس دغسی معربی پریدا چرا تنزیل دا تنزیل پریدا تنزیل دی پروسیجر توی دا دراتلو دا کم پروسیجر و عمل چه دی درویش کالا که اللہ تعالی فرمائی دا پروسیجر دا اللہ طرف نراغلے دی دا پروسیس دا اللہ طرف یعنی دا پروسیس قابل احترام قرآن خود دی قابل احترام دا پروسیجر ای قابل احترام دی تنزیل من حکیم حمید محترم ورونو کم حدیث میں استاد خدمت کی روایت کرے دے حارث عور حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ا ذکر کے قال ابو عیسی وفی الحارث مقال قال ابو عیسی وفی الحارث مقال و حدیث مردود نہ دے عزیزانو
هغه وایي چې زه د کوفې جامع مسجد کې را روان وم. د کوفې جامع مسجد دا هغه جومات دی چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په دور کې د افریقې فاتح، د قادسیه فاتح، د مدائن فاتح څوک لکتیز، حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی الله تعالی عنه، سعد ابن ابی وقاص دغه جومات جوړ کړی و، او دغه ځای یو دار العماره جوړه کړې وه. د هغې بنیادونه اوس هم شته، زه چې اوس هم دا سترګې پټې کړم نو هغه نقشه مې ذهن ته راشي. هغه بنیادونه دار العماره اوس هم موجود دی، گورنر هاوس، دار العماره گورنر هاوس، هغه سعد ابن ابی وقاص رضی الله تعالی عنه دی گورنر وو دغه ځای، ځکه دغه ځای فتح که کوم علاقه چې فتح شه نو فاتح جرنیل به هغې خلفاو د هغه ځای گورنر او والی مقرر کړ. او یو واقعه کې راځي چې دغه علاقه کله جنگ پې روان و، سعد ابن ابی وقاص رضی الله تعالی عنه ډېره سخته تبه وه چې دی پاسېدې هم نه شه، ډېره کافي تبه لکه 103 104، نو ده د یو غره په سر کټ واچو او ښځه یې لګیا وه هغې ورته څه خوراک تیارو، خو دی ډېر په تکلیف و، ډېر درد ورته. د ده یو اس د هغه نوم بلقا، د رنګه سپینو مشهورو په جنګي اسونو کې، نو دا هغلته لرې یو ونې سره تړلی و، او یو د ده عسکري دی فوجي دی، هغه شراب څکلي دي. دا مسله خو به تاسو ته معلومه یا به نه معلومه صحیح، چې خلفای اربعه د هغوی څلورو واړو مذهب دا دی چې میدان جنگ کې که ستا خپل عسکري ارتکاب د جریمې وکړي حد به پې نه جاري کړې، څه به کې حد به نه جاري کړې، او ځکه به یې نه جاري کړې چې دا د شماتة الاعداء ذریعه ګرځي، ښه د خپله کې په یو بلو لګېدل. ګنې د خپل سیاست ته وګورئ، مونږ مولا چې فضل الرحمن پسې لګیا شو نو هغه څه کړل خلک خوشحاله شي، خپلو کې ګیره والا په یو بلو لګېدل، صحیح. دا انساني فطرت دی، نو دې ته وایي شماتة الاعداء. یو خو دا د شماتة الاعداء ذریعه ګرځي، او دویمه دا چې شیطان خو هر انسان سره شته، ایون پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره هم شیطان و. یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل نه شیطان اجري من انسان مجرى الدم، کوم ځای ته چې ستا بدن کې وینه ځي هغه ځای ته شیطان هم اپروچ کوي. ومع کل واحد منکم شیطان، هر یو کس سره یو شیطان دی. صحابه و تپوس وکړو ومعک یا رسول الله، تاسو سره هم چې شیطان شته، صحیح. زمونږ په دې معاشره کې که یو سړی نیک وي مونږ ور سره شیطان نشته، تاسې وایو که نه یو، شیطان ور سړی خو دې ډیفیټ کړی دی، شکست یې ولا ورکړی دی. نو ورته یو معاک یا رسول الله، تاسو سره هم چې شیطان شته. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل لیکن الله من علی فاسلم، ما سره الله دا احسان کړی چې زما شیطان ما ته سرنډر شوی دی، ما ته سرنډر لاس یې راته اوچت کړي دي. وی فلا یامرنی الا بخیر، نو هغه ته پته چې ما شر خبره نه مني، نو ما ته وایي چې یاره مونځ وکړه کنه او دست یې کړی. شیطان سره دغه چلو کوي چې بیا شیطان هم تاسو وایي شه مونځ وکړه، شاته شه به مونځ وکړه. نو عزیزانو عرض مې کو چې حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی الله تعالی عنه، ابو محجن د هغه عسکري نوم دی چې کوم شراب څکلی دي، نو سعد ابن ابی وقاص رضی الله تعالی عنه وی حد خو پې نشم جاري کولی عسکري دی د دغې ممانعت د وجې، خو وی دی وتړی. نو هغه هم یو ونې سره تړلی دی، وی چې کله جنگ ختم شي نو بیا و پې حد جاري کړم، صحیح. خو دې اسنا کې هغه د غره ویخ کې هغه میدان کې جنگ روان دی، او دلته د ابو محجن تی لګیا دی، کله داسې کوي کله داسې کوي، آف مای گاډ، صحیح. غیرتی سړی چې وي نو هغه خو بیا چرته داسې حالت چې ټینګېږي، صحیح. کاش چې دا د سعد رضی الله تعالی عنه بیبي داسې مخې ته تېرېده، نو ده ورته بیبي زه یو سوال کوم، وایه هغه څه وی؟ دغه جنگ روان دی، زما ملګري دي مسلمانان میدان جنگ کې، ما باندې ډېر لوی تکلیف دی چې زه دلته ولې یم، زه ولې دغه میدان کې نه یم. نو که تا یو مهرباني وکړه چې دا اس د امیر دا مال راکې، او د امیر دا تور راله راکې، او زه لاړ شم دې جنگ کې شامل شم، او چې څنګه دا مارکه ختمه شي زه به واپس راشم، ته مې بیا په دې ځای وتړې. او امیر خو هسېم دن نه پروت دی، خو په خیمه کې دن نه دی، پته ورته نه لګي. نو هغې ورته وایي ټیک ده، نو هغه اس یې ولا ورکړه، توره یې ولا ورکړه، پرانیسته چې ورځه بسم الله. هغه سعد لږ سعد بعد
خپل بیبی ته وې به زما دا بستره بهر کا زه به غواړم چې دالته کینم کیناستل خو راته ډیر ګران دی خو چې دې ځنه لګیا یم د دې مارکی سنظاره کوم نو د سعد داسې ناست دی اوس یو وار یې داسې وکړل بیا یې داسې وکړل نو هذا الرجل يراك انه ابو محجن دا سړی چې جنګېږي دا خو داسې ښکاري لکه ابو محجن چې خو خو ما تړلی جیل کې مشهوره دی صحیح او وی دا اس چې پې سور دی یراک انه بلقا دی خو ټیکون لکه د بلقا په شان کوي چې دا د چا اس ته د بلقا په شان حرکاتې دي خو بیبي سره د عمل ظاهر نه کړ هغې نه ها وکړل نه نه وکړل چې کله مارکه ختمه شوه ابو محجن واپس راغی هسې راوسته وی بیبي ته هغه پړې راړه ما بیا هغه شان وتړه دا ښه خلک هغه پړې راوړه ما بیا هغه شان وتړه چې امیر سو خبرېږي چې زه بیا هغه شان تړلی یم او بیا یې بیبي راله وی سعد هغه ورته ها وی یقینا هغه سړی ابو محجن او هغه اس بلقا او ستا توره دا ورته وی تا ولې ورکوله نو دې ورته حالت ټول ذکر کړه نو ټول ورته ذکر کړه حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل ڈسکریشنری پاور باندې یو فیصلہ وکړه چې داسې مجاهد چې په دې انداز میدان جهاد کې جنگېده او دومره لویه سهارۍ مجاهدینو له ورکړه ده له ویره دې مارکې ختمېدو نه بعد هم سزا ورکول ناروا دي نو محترم ورونو عرض مې کوو د تاسې خدمت کې چې وانه چې حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دغه جماعت جوړ کړی دی دغه دارالعماره یې جوړه کړې ده او حضرت علی رضی الله تعالی عن چې کله دارالخلافه د مدینې منورې نه اوړه کوفې ته ځکه د هغه اجتهاد دا و چې مدینه منوره از نو مور دی سنټر آف اسلام اسټیټ دا اوس د دې اسلامي ریاست مینځ نه دی لهذا عاصمه یا کپیټل دا داسې ځای ته اوړل پکار دی چې هغه د اسلامي ریاست مینځ وي د افریقي لویه خطه دا ګویا فتح شوې وه ایون حضرت عثمان دور کې صحابه کرام او تابعین د یورپ سیاسي ته رسېدلي وو دې خوا دا ټول خراسان یې فتح کړی وو سینکیانګ پورې راغلل نو وی اوس دا شی لږ مینځ ته وړل پکار دي نو وی دا کوفه زما د اجتهاد په بنا د اسلامي ریاست او خلافت مرکز دی او سنټر دی صحابه ورسره چا اختلاف هم وکړو وی جی د مدینې ځان له برکت دی دا د پیغمبر خار صلی الله علیه وسلم نو زموږ رایه دا ده چې د مدینه دارالخلافه وساتلی شي او د چا رایه د حضرت علي تایید کې وه او دویمه ده چې د صحابو سره یو خطره وه چې حضرت علي ځي نو موږ به هم ځان سره بوزي او موږ د پیغمبر مدینه نه پرېښودل غواړو صلی الله علیه وسلم صحیح یو مولوي صاحب همیشه به دعا کوله اللهم اجعل لي المدینه مسکنا و مدفنا خدای یو مدینه زما مسکن او مدفن کی نو حج للاړو نو چې حج للاړو دا فلو او زکام او دا تبه خو هلته هر چا باندې راځي مړی خراب شي د کنجشن د وجې صحیح چا باندې ډېره زیاته شي 103 104 ته تبه لږ سړی وږي نه مړېږم دا مشه دغسې ده که نه په دوم راغلې وه نو دغسې نو عدنان به وشه بلته راغې نو ما ورته وویم تا باندې باندې غوښه خورم ځکه چې ما دا تبه بغیر د غوښې نه بل څه باندې نه ځي نو دا تقدیر عرض مې کوره تاسو خدمت کې چې اسام مولوي صاحب باندې هم ډېر سخته تبه راغله نو خپل دوستان ولس تپوس لراله وی مولوي صاحب الله سه مهربانه ذات دی دا دعا به تا ډېره کورنو الله تعالی قبوله کړه مدینه منوره ده اللهم اجعل لي المدینة مسکنا و مدفنا اوس هغه خو ذهني طور مرګ ته نه تیار نو چې دوی ورته دا خبره وکړه وی دې نه مخکې مې ته هم سوالونه کړي دله به یم که یو خبره راله منلي بس وی مړېدو ته تیار ناست دی مړی مې وی دې ته بڑے والی بار صورت عرض مې کور تاس خدمت کې چې مدینه منوره حضرت امام صلی الله علیه وسلم چاته پوسو کو وی جی دا مکه کې اوسیدل افضل دی او که مدینه منوره کې پاتې کېدل افضل دی حضرت امام صلی الله علیه ډیر معامله فهم سره او هغه وی د زهاد او عباد لپاره مکه افضل ده د غشاقو لپاره مدینه افضل ده نو محترم ورونو عرض مې کور تاس خدمت کې چې څه صحابه هغه داسې مدینه منوره سره وابستګی وا هغه نه غوښتل چې مدینې منورې نه لاړ شو او کامیر المؤمنین حکم وکړي خلیفه حکم وکړي نو بس بیا خو او د خلیفه حکم د امیر حکم په شریعت کې دومره اهم دی چې انکار ورته نشي کولی تاسو ته یو واقعه صرف ذکر کوم حضرت ابو عبیده بن الجراح رضی الله تعالی عنه لږ یو کار وکړی
فضائل اعمال خو تاسو وای کنه وای لکتی دوای فضائل اعمال نه خو تعلیم ده پاره ده خود حضرت صاحب رحمت الله علیه حضرت صاحب رحمت الله علیه حیات الصحابه څه حیات الصحابه تاسو پور دو ټول پوی گئی وای کنه به پوی گئی ما خپل تخپل مرګرو باندې پابندی خو د انګریزي په غستی دي ما چې شپې و د کیګن یو واقع به خامخا ذکر کوي یو واقع به خامخا لولې چې ایمان دی جوړ شي د صحابه کرام په حالاتو د سړی ایمان جوړیږي حضرت مدنی رحمت الله علیه هغه فرمایل وی چې صحابه کرام د دوی دا حالات چې ګوري نو د سړی په ذهن کې په اسانه داند راځي چې دا عام انسانانو تاسو سړی دا ذهن کې وایي چې دا پته نشته د فولادو جوړو که دا یې د څه شی نه جوړ کړي وو خو دا د دوی هغه روحاني قوت چې دی دومره مضبوطیا ورکړې وه عزیزه ته هم ورسره لږ تعلق پیدا کړه ما دو وارې دا واقعه ذکر کړه زما بچی لګیا وو انټرنیټ باندې چېرته د مولانا حسن جان صاحب درس بخاري راوست نو چې هغه یې راوست نو مولانا حسن جان صاحب هغه درس کو نو بیا د هغه تکیه کلام و طالبانو ته زناورو ما ته نیغ نیغ مه ګورئ لیکل کوئ زما وی بیکاره طالب ډېر بدی شي څه کشمش کوئ هر څه چې لیکې خو څه لیکه نو تاسو هم نور ځان نه دومره مضبوط څه کشمش کوئ دې صحابو سره یو ربط پیدا کړئ حیات الصحابه بهترین صورت ته صحابو سره د ربط پیدا کولو او که عربي کې ګورئ یو بل عالم دی مصرې هغه دوه کتابه لیکلي دي صحابو نارینه صحابو باندې ځان له او زنانه صحابو باندې ځان له د نارینه صحابه والو کتاب د هغې نوم د رجال حول الرسول او د زنانه والو نوم د نساء حول الرسول هلته انګریزي کې هم ترجمه شوی دی من اراوند دی پرافیت اینډ ومن اراوند دی پرافیت هغه نارینه چې د پیغمبر چاپیره وو هغه زنانه چې د پیغمبر پاک چاپیره وي عزیزانو عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې صحابه کرام ذهني طور دې ته نو تیار چې د پیغمبر مدینه پرېږدو صلی الله علیه وسلم هر دی بلال پریخو ده خو په دې یې پریښو ده وایي دا مدینه خو مې ډېره خوښه ده خو چې محمد رسول الله پکې نه ګورم نو والله چې وخت راباندې نه تېرېږي څوک به بهر نه راغله د حضور ملاقات ته تپوس به وکړې مونږ محمد سره میلاویږو صلی الله علیه وسلم نو حاضرینو به ورته ووایې وایي دا مخامخ دروازه د هغه د کور دروازه ده وایي چې دغه پرده کله وخوځي نو دې معنی ده چې پیغمبر علیه الصلات وسلام راوځي صحیح او وی دې سړي ته ګوره دا پلر ته یې چې ډډه والې ده دستنې ته یې چې ډډه والې ده وی دا سړی چې کله ودرېږي نو دې معنی ده چې دغه د بهر قدم کېښود نو ته هم ځان به احتیار کړه که ورسره ملاوېږي حضور علیه الصلات وسلام هلته به پرده اوچته شوه حضرت بلال رضی الله تعالی بدلته د خپل ځکه حضرت بلال رضی الله تعالی به عموما داسې ناست وه دروازه باندې به یې نظرونه مرکوز و چې څه وخت به راوځي یو ستنې ته به یې ډډه والې وه حضور علیه الصلات وسلام ته به یې کتل چې څنګه به حضور علیه الصلات والسلام راووت نور صحابه خو به روبه قبله ناست صحیح حضرت بلال به روبه محمد ناست صلی الله علیه وسلم نو چې څنګه به راووت دا هغه ځای نه حضرت بلال به فورا روبه قبله شو الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله صحابه به ټول پاسېدل عزیزانو یو حضرت بلال پرېښود وایي ما نه اوس دا برداشت نه کېږي چې دې ځای دې مسجد کې یم پیغمبر نه وینم صلی الله علیه وسلم ودا خار می خوری محترم ورونو عرض میکوره تاسو خدمت کی چرت علی رضی الله تعالی عنہ اگر کله دغه دار الخلافه د دې ځای نه وړه نو هغه ته پته ولګی چې دا صحابه ما سره اتفاق ولې نه کوي وین چې دا صحابه ما سره اتفاق ولې نه کوي نو محترم ورونو حضرت علی رضی الله تعالی ایت اختیار ورک ویسو که مدینه منوره کې پاتې کیږي نا دې ته پاتې شي که څوک مکې معظمې ته ځي هغه ته اختیار دی څوک چې ما سره ځي هغه به ما سره لاړ شي او که څوک بل ښار ته منتقل کیږي نو هلته منتقل کېدی شي نو بیا صحابه کرامو د دارالخلافې د بدلون مخالفت پرېښوده وایي بیا خو چې ټیک ته نو که هلته وي نو ښه دی هغه مینځ ځای دی ځکه زمونږ غاړه خلاصه شوه چې مونږ ځان سره نه بوځې نو حضرت علي رضی الله تعالی چې را منتقل کړ دارالخلافه اغه دارالاماره اغه دارالخلافه وګرځېد نوم بدل شو چې د گورنر په ځای پکې اوس خلیفه وي د غزه تلاړم او داسې د مسجد نه هاغلته د روډ سایډ ته د رضلي کور دی رضی الله تعالی عنه اوس هم خپل حالت کې دی نو په هغې کې
سلور وڑی وڑی کمری دی سو کمری سلور وڑی وڑی کمری دی او دا سے کمری دی چھ زما پا خیال اسم چھ تصور کم یو خوی دروازی نشتا بس تا سے محرابی گونے دروازی دی نو کپڑی پیویزان دی او دوی مدا چھ کٹون خوال تا عرب و رواج ندے نی آغا زمانہ کی رواجو پس مکو دکی دل نبس یو کس پکی پس مکو دکی دیشی دا سے تنگی کمری دی یو کس پکی پس حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرا دے عراقین و گورنر شو نیو ترکان را گست مستری وی مال یو استوگ نے زائے پکار دے مغوی جی جوڑ بکم حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تخوی جی بشے بس فوری جوڑ بکم مانا یہ تپوسے نکے جی سنگا بنگلا پکار دا دیلا ماربل بکم دا رالو فاسٹے بکم دا رالو پائپونه بکم والے لگو گٹری بکم والے لگو سنکونه بکم والے لگو مرر بدا کم اندازی لائٹونه بدا کم زائی فار ایگزامپل من خوز دغه یو لوی عذاب ده ورته وی ته خو بس فوری تر جوړ وکم وینه ستا د مزاج مطابق وی وی تا ته زما د مزاج څه پته ده چې زما مزاج څنګه کور غواړي وی جی داسې کمره بی څنګه داسې کمره بی چې اذا قمت وصل الی راسک و اذا استجعت وصل الی رجلک داسې کمره بی چې ته ودرېږي نو سر به دې ورسره لګي چت سره او چې اوده شي نخپې به دې لګي دیوال سره حضرت سلمان ورته و هاذا اريده بس دا کور زما پکار دی دا اهل الله خلق حضرت سلمان رضی الله نو ما ته چاوي تاوري دور لوي کو نو ما شهید دي ټول راشي دي کم زوي دو کو د تم پکې بیا ځای نه ملاوي ته دا کله کله ملاوي کنه او کله کله د پکې هم ځای نه ملاويږي به ګام مرګور ته مال کسو برنډا کې د شه سو کو دي کمرو کې وي بچت پس مکه ځان واچه وي نه صحیح نازيزانو عرض به کوست تاسو خدمت کې چې سلمان رضی الله تعالی او داسې درويش بندو یو وار گورنر د عراقینو وی کوفیه بصری دواله ته عراقین وی د عراقینو گورنر دی بازار کې را روانو نو رته د لن بداس ترنی پنده پوره او دی وی روپے بیٹول جامع یو ساده فقیر بخکاری دی کو جو سوال نه راغه گورنر دی او صرف گورنر نه فاتح گورنر دی رصاد بی وقاص روایس چیف اف دی ارمی سٹاف دی نائب جرنیل دی خدا سلمان رضی الله تعالی عنہ دی روانو د خار نه بهر یو سڑی پا سر بانے پیٹے دے ناغام غریب اس طرح کرو ناغوی گن دا قولی دے پورٹر دے دانی پند والا چگن دا پند والا دے نورتے او کاکا یا وید دا زما سامان و ما سر پلانی دے تو اسی دو در ہمو بیادر کب ہر سلمان ہوتے ہو نو بس تینے واقس دنو اور سر را روان دے و سڑے خلق خوش و ریلیکس شو نو کر وقت ملاو شو پورٹر ورد